انا زيد في خلينا كاوي دي اه انا زيد انا زيد انا زيد انا زيد انا زيد اپس سے با مو مشین صحیح کا کھا اب صحیح شی سبا انشاء اللہ مو نہ صحیح یاد ہے خیر اسا خالد دشمن الیکٹرک سٹور مستی مست قرمانے دی زه دي ها وګورم نو اوس را بوز دي لې رنوزا سبګه دا کوټلي ګلان بازار د کشور خان را هله توي سي دي دي پاراج جن سٹور كير لا لا بس شو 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 برام افریدی سلام علیکم السلام زیرمان ها زیرمان دقا دو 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 خیر نانی رضا خان را پوی در باندې پوی نشم چې زه در باندې لګو ګورم سلام میرے ناصر لارشن علیکم السلام شیرین خان کراچی سے فری خیر او در بنا وڑی کو ار نظر ایلا ار سڑا ہے گوری ہاں سمجھ او نائس سر پٹن ڈپو دیو مہربانی ایمو کے چیری مش پلیکا سلام علیکم غلط شو سوری زبیر حلال اس خبر نہ دا زبیر حلال آپ جی جسے نائس بربانی
صح ابو ايش تاخر سي ما تا لري بوك بوكي ما شيرين خان في جاي زبان وش هي ودرا وش زين في البداية تجي يا شباب بما يا سلام يا سلام دول مسافر من سلام يا دار بقى جامع جيل الخير ده دول اللي شيرين في المويه Pashtun zindabad. Voi sunt Pashtun zindabad. السلام عليكم كم زيد اسماعيل اكبر داده کوٹلی کلان بازار كم زيد اسماعيل اكبر هاش یہ سچ میں کراچی میں پیپر ریشی تنش سے ها هر رسوز امن ده هر امازون شیرین خندا ویڈیو چې څوک ګوره ځان سره شیر کوي ای سکرو زمون دې هغه ته زړه کو دته نه پیدا کیږي یار مړه رضا خان ور مون ډیر ژوند دی وی Why did you not show face under the love? Come sing it, and Jude, Herr Alamo Pasola Bordara. But could you bazaar them as you got in there, Herasa? Oh, which is there in? Show me your face, please. Limboana. Agora é sabe que sabe que nem de dois dias é. هر حالا ودی که دو خاله کارو شالی دلی ندی باید نه دم می‌جوانی که می‌شوپاره می‌جوانی که که می‌گی من تو لحظه تو لو جاده مسلمان مالشی باید لودی خیلی دم داد نیست کسان دیگه خوبه کی کسان دیگه نه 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 Show me Shirin Khan Honda. I can get in Kochi. I'm like him. You see him? I'm like him, okay? Madin Majwadra Garmi Dakha. شهیداری محمد هارون گلشن زرین ایچ ای لیٹ می سی سو در اگر ایم لکنگ لائک هیم اوکی گلشن زرین گلشن زرین
دار انا غريشك يا اخي زكيجي هذا ده ما يوروني ولا ده شنو سي دوم رجعنا لكم هذا وارد سوسوس Okay, I want to show you my face. اباب 300 روپے کلو تو وش من اباب کی چپلی کباب چپلی کباب کلو لا اسو سو سو کلو بکو او تو بده دو شاد بوز دے ستا توڑی اگوڑے پاتن کو جیزی نہ میچ کلا شروع کی گی زمین خان زمین کے بھی ہم کے سب ضرورت ہے میچ از منظر تیم شو با کلام اسپار ما با کلام اسپاره و از منظر دستو انشالله به بخیر تیم خلا انشو الله پامان